بعض گناہوں دی سیدی چی دا نیک عمل دل ختمی دا نیک عمل بدل ختمی اور پا دی کی بردی وہ حدیث ہوئے ما اور دی رجی با حدیث دی ثوبان رضی عنہ حدیث دی وی ما دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نوری دلی دی لأعلمن اقواما من امتی وی ما تا دی خبل امت کی دا سی قومون و دا سی خلق معلوم دی یأتون یوم القیام بحسنات دا قیامت پورز موسر دیر شے نیکیانی رئیسی سمی نیکیانی موسری در پولی براوڑی خدا نیکیانی بسمری امثال جبال تهامہ تهامہ یو غرد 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 وی دا دی غرم را نیکیانی بدوی راوڑی اللہ سبحانه وتعالی با دا نیکیانی تدر حدیث وال وزی لکا مالو چیان وزی حباء منثورا بلکل بولا دا نیکیانی ختمی کی قال ثوبان نثوبان رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صفهم لنا جلهم لنا ويا رسول الله منت بيان كده سوكتي منت اوصافو خايتي منت زان لرسال ألا نكون منهم ونحن لا نعلم يسنين چه من كم بطغ كسانو فيه ومن دبطنه كالي جدا حديث موي كستاسو بزرك ايمانو تاسو ويخو استاسو بزرك بم دا سوچ راغره يسنين يعني چه من بطغ خلقو كيني ثوبان رضا رسول صلى الله عليه وسلم تدو رسول صلى الله عليه وسلم تي اما انهم اخوانكم ومن جلدتكم استاسو رونه دي وي ساسو بيه انسانان دي ده خورو ربي ده دي يو شيء و يا رسول الله سو جده چه دوی ده دو مغر غد اعمال بتباكي گي دي سبب ته وكي را دي سبب ته وكي را تباريان شي او دير مرگر بدلت ده حدیث اول بيرولي رسول صلى الله عليه وسلم ولكنهم اقوام ويبدغ قومونو كي مرز ده ده اذا خلو بمحارم الله انتهكوها كلتي دي او الله يوازش يعني ده سر نور انسان او مخلوق ني نبيد الله ده بلو خيال نساتي هذه سبب ما جرى وړه مثال په ده درکم دا موبایل دی دا دغه موبایل نه سبب چا سره دی په دې کې فیسبوک دی په دې کې یوټیوب دی په دې کې ټوئیټر دی په دې کې واتس اپ دی په دې کې غټه کیسی چتر پلار مخ کې به فلم ګوري ها چکیلی دلار چی بچو بمخ که بگی چیتا یوٹیوب دی کلاو کرده چی انڈیا پیلم بگی ہو لگی فیسبوک کی دیسی دا غلط سکی تیم دا بچو بمخ که بچو بمخ که گوری سوی دا بچو بمخ که غلط سکی گوری نگوری گن استاز بمخ که ولی سی بمخ که خو ای بلکل نگوری گن نا علم بمخ که شیخ بمخ که نا نا او چی کلا دی واللہ یوازی شی او دا شپیل تیارا را شی او دا پزامر کمبل لواری بے کئی کہ نہیں کئی بے کئی دے پخلے بانی دا نوئی دا خبرتو کوما چی دے گو رے پخلے بانی دا خبر نکی دا کم چیز کوما خود دے دے حالاتو نا دا معلومی ہی چی دے دا ویل واری وی پا ہر سکی ما تا سپک چی دے غرب بلالبین اخکاری والحیادو باللہ دیسی دا یہ سلام ما توی چی سنگ دیسی دا دلیل پیسر دلیل بیدا دے کدت اللہ قدر کولا اللہ بمخی بدا گناہ نہیں کرے کرے دا پلار قدر اس رشنی دا بمخی کئی نہیں کئی کرے دا مور قدر اس دا بمخی نکی دا استاز قدر اس دا بمخی نکی دا بچو قدر اس دا بمخی نکی دا رب العالمین بمخی کئی خو قدر ہی نشتی کرے ما لکم لا ترجون للہ وقارا اے قوم السچر لتا سو لجل اللہ عزت نکوئی دا اللہ احترام نکوئی دا قدر نکوئی چکل یوازی شی بے بگناہونو با انسان سو بریک نلگی انسانان دوم را قدر کئی چی را امم کتا گناہ نکے او دا خبری لیزا زور پا دیور کو مزکر چی دا موبائل دن سوا دا ہر سری بجیب کے پروت واللہ باللہ ثم تاللہ دری قسمو دا غرم چی کلی یوازی چی بے پہیس چی بانی بریک نلے بے پلمونم گوری بے سندری باوری بے رزنانو سر خبری مکئی بے فحش تصویرونم خوری او چی کلی نور خلق و منز و مخ کیشی نبیا بده پتلی بانی سر لگو رئی پتلی بانی بای تلاوت لگو رئی او با سکرین بانی بای پشاش رئیسی بانی بای سر لگو رئی دا اللہ نوم بای لگو رئی یا بای دا کابیر تصویر لگو رئی او رب العالمین بمخ کی او عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نا او بارکی دار عزیز چی ما چرتا دیخبال عورت تکتنی دی کتنی باجی اسلام قبول کرے چاہتے تو پوچھو کہ عثمان دیر گرانت کار دین دا طول جونت تیرہو عورت تا نگوری اولی نگوری اگو یرمی دا اللہ نا حیار ازی اللہ را دا گوری زخبر عورت تا سنگو گور
سرپلار بمخ کې خپل عورت تنیشم کته د مور بمخ کې نشم کته د بچو بمخ کې نشم کته رب العالمین رته ګوري بس بیا حیا راځي دا حیا د ګناونو د لاسه ختمیږي بیا او کله چې یو سړی یوازې شي د تقوادار او د نیک انسان د دې یره د رب العالمین نه ښه ډېره شي رب العالمین نه یره څه شي ښه ډېره شي او عاقبت ورته معلومی چې عمر بن خطاب رضی الله عنه خپل خلافت کې د شپې به ګرځېدو او د احوال به معلومول نو په یو کور باندې تیر شو او په هغه کور کې یو جری د خپل مور سره لګیا د پی مبارکي هغو به دا پی خرڅول د مور ورته وي چې لور دا پی ډېر لږ دي اوبه پکې واچوه د مور ورته وي اوبه پکې واچوه او امیر المؤمنین خو تلې شپه امیر المؤمنین څه خبرې امیر المؤمنین دا پابندي لګولی وه چې په پیو کې به اوبه نه میلاوه نو دې لور ورته ووی او دې ته غوږ کېدی دې لور ورته ووی وی مورو که امیر المؤمنین اوده دی خو د امیر المؤمنین رب خو اوده نه دی که نه الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم د امیر المؤمنین رب خو نه اوده کېږي که نه عمر بن خطاب دا خبره واورېده او بیا کور ته راغی خپل زوی ته یې ووی وی داسې یو کور نومې لیدلی دی او داسې جنۍ دی دته له غواړو ډېره دینداره جنۍ دی هغوی وایي د پلار ته غواړي وی غوښته دغه ښځه د الله نه یره وه که نه په دې زنانه کې په دې جنۍ کې د الله نه یره دا زړه د ګم وګوره دا دومره د یرې حدیث دی که نه دومره د یرې حدیث دی چې د قیامت پر ورځ رب العالمین ته ودرېږي او د غره په شان نیکیانې ته خپلې وینو نه د خندا به شین شي خوشحالېږي به نه خوشحاله به شي که نه ويقدم رب العالمين وي تشد دد عمل وال وزوي ختم كي استاذ سبب نجو لك دا خو تشد سريد من اخله كون دم لا تير ما تشو دي دو دم لا تير ما تي دا كتاغ شتو استاغ طول كوشيش لا ختم شو دسد لاسا تشي وشبا تب كمركي ناسوي او تور تياروا او مخلد بيلم دي كتو دسنا نسري دي خبري كولي ندار يقول زعما دزرنا نسيت چې څنګه چې د رب العالمین بندگی د خلکو په مخ کې کوي دغه شان به یوازې کوي په پټه کوي مؤمن دغه او د خپل رب قدرې چرته ونه کی اگر هر ټیم ژوندې او تعیینی د انسانانو خو پناه کیږي که نه رب العالمین پناه کیږي چرته نه پناه کیږي هغه همیشه تعیین دی ملاوی دو پتا مہیر وی الفلاح اسلامک ریسرچ سینٹر